یو سړی مونځ وکړ د رسول الله علیه السلام په وړاندې زر زر یې وکړه دومره زر به لا هم نه لکه دا زموږ مونځونه خو بیا هم دغه وخت په اندازه زر و رسول الله علیه السلام ډېره سخته فتوا ورکړه په هغه باندې وایي ترون هذا لو مات على غیر ملت محمد صلی الله علیه وسلم د دې سړي دا مونځ تاسو وسیږه که په دې مانځه باندې دا مړ شو نو د رسول الله علیه السلام د مذهب نه علاوه په بل مذهب باندې به دا مړ شي لو مات نو مات على غیر ملت محمد صلی الله علیه وسلم د ملت او د مذهب نه علاوه په بل مذهب باندې به آخرت ته لاړ شي د دې مانځه په وجه دومره زر زر مونځ کوي بیا رسول الله علیه السلام فرمایي ینقر الصلاة کما ینقر الغراب دمه داسې د مانځه کې داسې ټونګي والي لکه یو قارغه چې په وینه کې ټونګي وایي ښه یو سړی مونځ وکړ او بیا راغی په رسول الله علیه السلام باندې سلام واچو مشکات شریف کې حدیث دی مشهور رسول الله علیه السلام هغه ته وایي واپس ارجع فصلي فانک لم تصلي ورشه مونځ بیا وکړه تا ډو مونځ کړی نه دی ګوره رکوع یې کړې وه قیام یې کړی و سجده یې کړې وه قومه جلسه هر څه یې کړي وو خو رسول الله علیه السلام د هغه مانځه ته مونځ ونه ویلې ارجع فصلي فانک لم تصلي ورشه مونځ دې بیا وکړه تا مونځ نه دی کړی هغه چې بیا یې مونځ وکړو نو بیا راغی سلام یې واچو رسول الله علیه السلام ورته دغه خبره وکړه په دریم ځل باندې چې راغی نو یا رسول الله د دې نه ښایسته مونځ خو ماته نه دی معلوم ما لږ فکر په مانځه باندې او جناب رسول الله علیه السلام هغه ته وفرمایل چې کله نیت وتړی ښایسته قرات وکړه بیا چې رکوع له لاړ شي ښایسته رکوع وکړه بیا چې کله ته سجده وکړې نو ښایسته ښکلې سجده وکړه سجدو په منځ کې هم ښایسته ناسته وکړه ګوره صلو کما رأیتمونی اصلي خپلو ملګرو ته فرمایي ګوره داسې مونځ کوئ لکه ما چې وینې زه څنګه مونځ کوم عزتمندو خپل منځونه ټیک کړئ چې ژوند دومره کتې شي دا منځونه قبول شي او دعا درته وکړي الله به ژوند ټیک کېږي ښه زما او ستا منځونه وړاندې ښه دا ځکه ګډوډ یې ټوله زندګي ګډه وډه روانه ده عهد وکړئ انشاءالله چې د نن نه بعد صحیح منځونه به کوو د جمع سره به منځونه کوو او په خپل وخت باندې به کوو